شاگرد دیلا ٹریننگ کی دغه تو پتا بچی د کوم دغه تو درېګا کله بيځو بس د کوم د دانن د دې موسم دغه چنه نو وګنه پتا ز چری د کوم شعر به شعر او ما ته ور کچا هاګ سکل دی او کنه او تاسو په کار وکي مو ټول مردار خاله کوم نه ویندي ما تاسو په مو یل باخو بس کبانو له بس غوړی او دغه ول ورکه سرکی مرکی او ته ودی چی چی کی کما ها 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 ناظم صاحب او انا ناظم صاحب له پارسل ورکا 2 کلو تیار شو تیار شو 2 کلو تا پیسې و بیا غپ لګو ها حاضر نو پیسې وای او نه خوري دا پیسې مون وای څه به درې کلو وای څه مې نه نه غافو نو تا به پیسې و چې له کوم ځای وای څه نه کی سړی نه کوم بل اسمانو کوم دا نه دیمن ما دیمن نظر ور نه نه پکړ زنه نو او څه ما وای دا دې پیسې وای ما غوري څلو په اورو تا کولای شې ګوتا کې دا ګوتې ماته بلې ویډیو اته باندې وړې کنه یار ګټم را باندې تیر کا یار نو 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 سړي وروډو ما سالل نه جوړې اره دا یو خاورې لري چې دوی تل کې روپې پړې نه راو کنه یو تا ولا مړ دا او خو یې کړو 5 کیلو نه لا ټولې هغه بیا نه زه کوټه نیو درشه درشه هم زه دا زه ګورته خاصه ټولې دکان دي خو سپېڅې پېڅې کومه پکې ملالې شاگرد بکلی راضی اللہ دنو مزا ابو ته نه بیبی ته مو وایه زم په یو بیا ته مو وایه
تو ما له گپ کنه مو ول به حرکت کی کنه حرکت کی کنه ته انده پیګه ته سر روټول ده او دا غل ده ته نو دې سم نه وای ته سالي به ما گپ لګو ختم نه ورشه کشتمر له ورشه کشتمر له ورشه استاد وای خو مګه وګه یم نه دا د استاد هکی استاد نیم پلاری شبه لا کی ګر اتما What do you go? You has different things had has adding the. No, I'm just too young to go to prison. You will be the under the sea. You will be there. What do you go? Just like this. That's what come on. What do? That is that's because that's what under the pool. That means some certain rule. This is Quechua ego. Lara, pretty Lara.